الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. ټولو دوستانو او ملګرو ته یو ځل بیا ښه راغلاست وایم. هیله کوم چې ټول به روغ جوړ او ښه ورځ مو پیل کړې وي. زموږ نننی درس په MS Word یا مایکروسافټ ورډ کې د ویو مینو ده. په ویو مینو کې چې دغه د ویو لار نه موږ کولی شو دغه صفحه چې دا تا ته څه خلته ښکاره سي، نو موږ بیا دا د ویو له لارې نه کولی شو. ریډ موډ لکه د کتاب یا د مجلې ویلو په شکل وګورئ ټولې مینوګانې بندې شوې لکه کتاب چې تاسې وایئ. او بل موږ سره دا پرنټ لی اوټ داسې دغه ورقه چې څه خلته چاپېږي نو تاسو ته به همغسې صفحه دلته ښکاره کوي. او ویب لی اوټ لکه تاسې چې په انټرنیټ صفحه کې درس ګورئ یا خلکو ته د انټرنیټ په صفحه کې درس ورکوئ، تاسو ته دغه متن داسې ښکاره سي او خیان د مهمې نقطې ته ښکاره سي. او ډراف چټلنویز لکه سپینه ورقه کې چې خط لیکل سوی وي. او بل موږ سره ده رولر که غواړې دا به بیرته پرنټ لی اوټ که دغه خطکش تا ته وي نو ته به ویو مینو ته راځې، رولر به چک مارک کوې. وګوره موږ اوس ته زه چک مارک نه وباسم، ګوره خطکش له منځه لاړ. بیرته به اوس چک مارک کړمه نو خطکش به بیرته راسي. او ګریډ لاینز دغه شاته چار خطه وي که نه وي، وګوره دغه چار خطه شاته بګراونډ کې وي که نه وي، که وي تاسې به دلته چک مارک کوئ، که نه وي چک مارک نه به باسئ. او بل موږ سره ده نویګیشن پین، دلته د راوستلو پین موږ سره شته. دلته موږ هم کولی شو یو ورډ پیدا کړو، ویډیو پیدا کړه، انټر وکړه، ګوره موږ ته یې ویډیو سلیکټ کړه. پیجز موږ ډېرې ولاقې لرو، غواړم دلته شپږمې صفحې ته لاړ شم، چې هلته کلیک پې کړم نو ما ته همغې ته بیایي مې. او زوم که موږ وغواړو دغه صفحه موږ ته رانږدې یا شاته کړو نو موږ دا د زوم له لارې نه کولی شو. دلته راځو په زوم باندې کلیک کوو، دلته ته د زوم ټو 200 ته سي، 100 ته سي، 15 ته سي، ته غواړې نور دې له 15 نه یا د 100 سي، نور هم د دې نه کولی شې ته اضافه کې. او د پیج وایډ وي پراخوالی یا د ټکسټ یا د متن او هول پیج دغه ټوله ورقه د دې د ټکسټ یا د پیج بروالی او منی پیجز تا ته په یوه صفحه کې تا ته څو صفحې ښکاره سي. که چیرې موږ انزرټ مینو ته راسو بلنک پیج ووهو نو که اوس موږ ویو مینو ته راسو زوم ووهو منی پیجز ووهو موږ ته د دوه ښکاره کړي. اوکې سي ووهو وګوره په یوه صفحه کې موږ ته 2 صفحې ښکاره کړې. بیرته به زوم مینو ته راسو دا به ووهو 1 پیج به ووهو دا و زوم. او بل موږ سره دا زوم 100%، چیرې موږ دلته راسو 200 دا زوم کوو، اوکې سي ووهو ګوره اوس 200 څوک غواړو دلته یو وارې زرې 100 ته واړو زوم نو په ده باندې کلیک وګوره 100 زوم سو. او 1 پیج یوه ورقه تا ته ښکاره کړي، مولټیپل پیجز تا ته څو ورقې ښکاره کړي، ګوره موږ ته 2 ښکاري اوس. پیج ویډ دغه د ورقې بروالی تا ته زوم د همغې په شکل کې دي. او بل موږ سره دا وینډوز بخش نیو وینډو که موږ دلته متن لیکلی وي، که موږ وغواړو دغه متن موږ ته په بله وینډو کې خلاص کړي نو موږ راځو نیو وینډو. اوس ګوره دا په نوې وینډو کې خلاص کړو. ګوره موږ 2 وینډوګانې لرو، یوه دا شوه یوه دا په ویو مینو کې نیو وینډو. ارینج آل لار نه کولی شې ته دغه ټولې منظمې کې. دلته دې سره ګورې دغه خو به چې غلط نه لیکلي دا بلې لاندې سره ته هم ګورې د ارینج لار نه کولی شې ته ټولې منظمې کې. او د سپلیټ نه کولی شې ته دغه دواړه وینډوګانې په منځ کې قطع کې. اوس ګوره دا هم دواړې وینډوګانې سوې، دا یو پاس سوه دا لاندې سوه، دا دواړه موږ ته په منځ کې قطع کړې. دا و سپلیټ. غواړې سپلیټ بیرته له منځه بوځې نو ته به ریموو سپلیټ وکړې. ویو ساید بای ساید لکه په څنګ تا ته د صفحې ښکاره سي. وګوره یوه ده خواته راغله
یوه د خوا کې ده یوه د خوا کې موږ ته څنګ په څنګ دوه وینډوګانې خلاصې کړې. بېرته به دا وهو او بل موږ سره دا که چېرې موږ ساید بای ساید وهلی وي وګورئ اوس که موږ یوه کش کوو ته یوه کش کېږي خو دا بله نه کش کېږي. که چېرې موږ دا اوس سلیکټ کوو دلته راسو دا وهو نو که بیا چېرې که یوه موږ دلته راسو دلته ساید بای ساید یا څنګ په څنګ موږ وهو ګوره دا ساید په ساید سوې. دا اوس راسو دا بېرته هغه کوو سلیکټ کوو. که چېرې موږ دلته یوه وینډو هغه کوو کنټرول ان رینډ ویو مینو ته راسو ساید بای ساید ووهو د سره یې خلاصه کړي اوکې سې وهو. اوس یې موږ دا سلیکټ کوو نو موږ سې یوه کته کوو دا بله به هم کته کېږي. دا و او بل موږ سره دا ریسیټ وینډوز پوزیشن که غواړئ دغه د وینډو پوزیشن بېرته عادي حالت ته بوځئ نو تاسې ریسیټ ووهئ ورته بیا عادي سو. نو که چېرې دلته موږ دا اوس خلاص غواړو بېرته ساید بای ساید یې کړو نو موږ ته بیا دې ته نه راځو دا باندې کلیک کوو ریسیټ وینډو پوزیشن سې وګوره بېرته ساید په ساید سولې او بل دا و او بل موږ سره دا سویچ وینډوز وګورئ موږ درې وینډوګانې یا درې ډاکومنټه موږ لرو. که غواړو دویمې ته لاړ شو په دویمه کلیک کوو. اوس موږ دویمه کې یو که غواړو اولې ته راسو وګوره موږ دویمه کو اول کې کلیک کوو. دا اوس اوله وینډو یا وینډوز وه نو دې نه کولی تاسو یو بل وینډو یا ډاکومنټ ته لاړ شئ. هر یو چې چک مارک وي دلته دې معنا ورکوي تاسې په همغې وینډو کې یئ. اول موږ سره دا مکروس دی که چېرې موږ دغه متن ډیلیټ کړو مکروس زه غواړم دغه متن لیکمه غواړم دغه ماته ریکورډ کړي غواړم بل وخت کې دغه متن بیا له سره زه نه غواړم ولیکم. که چېرې مکروس ته راسم دلته ریکورډ موږ ته ریکورډ یې کړي دلته په چې شي نوم پانده نوم باندې کیبورډ کې یو بټن رسي او بټن وي کیبورډ لکه دلته ته یو خپله شارټکټ ورته جوړ کړې چې تا ته راسي زه به دلته ډسکرپشن نه ورکوم همدغه نوم به ورکړم اوکې به ووهم. نو اوس ګورئ دغه بټن موږ سره دغه موږ ماوس بټن سره دغه راغی. اوس یې زه متن لیکم نو دغه ماته ریکورډ کوي. نو که چېرې دغه زه متن لیکم اوس راسم ویو مینو ته مکروس سټاپ ریکورډینګ اوس کنټرول ان یوه نوې صفحه راواخلم ویو مینو ته راسم مکروس ویو مکروس همغه نوم ورته انتخاب کړم رن سې ووهم. ګوره موږ چې همغه متن موږ لیکلی و هغه یې موږ ته ریکورډ کړ او دلته یې موږ ته راوسته. ویو مکروس غواړ که چېرې تا یو مکروس ریکورډ کړی وي په نورو وختو کې غواړې هغه وګورې نو د ویو مکروس لا نه کولی سې ریکورډ مکروس غواړې یو نوی یو مکروس یو بله ویډیو دغه متن نه واخلي دا بیا درته ریکورډ کړي نو ته به ویو مکروس وکړې او پاز د ریکورډینګ دلته لکه مثلا ته متن لیکې د تا ریکورډینګ شروع کړې ده غواړې د یوې ثانیې یا د 2 ثانیو لپاره یې بنده کړې نو ته بیا د سټاپ یا د پاز لار نه کولی سې. او بل موږ سره دا پراپرټیز ده موږ سره د دغې فایل په باره کې اوس موږ سره دلته معلومات دي. دلته چې تاسې دلته راسئ نو تاسې اوس دلته دې باندې کلیک کوو نو تاسې اوس د فایل مینو ته بیایي. که چېرې موږ راسو دا متن ولیکو ویو مینو ته راسو دلته پراپرټیز وکړو اوس دلته موږ بیا د فایل مینو ته بیایي موږ ته د دې فایل باره کې موږ ته معلومات یا پراپرټیز یې موږ ته راښیي. لکه دلته تاسې وګوره دلته موږ سره د همغې فایل پراپرټیز دي. دلته سایز یې څومره ده تر اوسه نه ده ثبت شوی څو ورډسه لري څو ورقې لري ټوټل ایډیټینګ ټایم څومره وخت دغه ایډیټ شروع شوی ده ټایټل نه لري ټاګز نه لري او کامنټس چا نظریه پکې نه ده ورکړې. نو دا زموږ د دې په فایل په باره کې معلومات شول. دلته تاسو ته پراپرټیز هم وایي. ډېره مننه دا و د نن ورځې درس هیله کوم چې دا ویډیو به مو خوښه شوې وي
او دا ویډیو له ملګرو سره مو هم شریکه کړئ تر څو هغوی هم ترې ګټه او فایده واخلي. والسلام.